الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، الله سبحانه وتعالى يرحم وكرم ومن طولوا بانددادي چه دین دا ازده کرده توفیق منگل را کرده او دغشان دا غید بینولو او پا غیبان دی دا عمل کولو او دا اللہ سبحانه وتعالی هر نعمت هر انسان تا نمیلوی باز نعمتونا بعضو انسانانو ته ملاویږي او بعضو ته نه. هغه نعمت چې الله موږ له خاص را کړی دی هغه دا دی، د دین نوم خو ډېر خلک اخلي او ټول دا وایي چې موږ مسلمانان یو، خو په دې باندې پوهیږي ډېر لږ خلک او لږو خلکو ته دا پته ده چې دا دین څه دی، الله څه وایي، د الله پیغمبر څه وایي، ایمان و تمعلومی، عقیده و تمعلومی، عمل و تمعلومی، دا لخ خلق دی. دا مبارک دوره سنجیتا استپتره دا تعلق ساتی دا حج و دا عمره سره او حج و عمره دا یو دیس عبادت تی چه دا هر مسلمان پا جون که رازی او دی لگ خلق بایی چی دا غوی پا جون که دا نرازی او نن سبا اللہ سبحانه و تعالی دنیا پراخ کلی دا نو دیر خلقو تا دا دی عبادت توفیق ملاو شوی پو خوابا عمره کول او حج کول دا دیر گران کار او لگ خلقو چی آغوی با دا عبادت کو وس اللہ سبحانه و تعالی دیر خلکو لده غطا قطور کرده چه اغا منطور تا دا خبر خواه واضح دا و معلوم دا غالبا هر کور که یو کس دو چی دا اغوی خو حجو نکری او عمری لخوراتلا دیر سان شیوی نوزه که منگل پا کرده چی دا عبادت با صحیح طریقی سر ازده کو حج ستاوی و عمر ستاوی یو سره دا اغا پاکستان ناو افغانستان ناو دا نور و ملکونو نر روان ده زن ستره که یا ویزه و لگه یا خرچی و که او اخیری نتیجه دا روزی چه اغا عبادت پا اغا طریقه و نکی پا کم طریقه چه رسول صلی اللہ علیہ وسلم خواله دا اغا عبادت قبول نش. اکثر خلق دا با هر ملکون نچی رازی اغو یو حج که اغا یو حج چه مسلح قبول نکی نسوم را بدبخت انسان ده زن استره کو پیسی ولگولی خرچه وکڑا نتیجه داره واتی چه اغا عبادت قبول نشو. نو ده دی ده پارا من طولو لپکار دی چه علماء تا رجوع کو درسونو که کینو ده عبادت ازدکو پا صحیح طریقه سر او بلا فایده و بکی ده چه یو خو من پوشو دوی مده چه نور کم مسلمانان دی ناغوی بم پوشی او دا دی خط تجربه آغا ما تا دا چه پا دی ورزو کی سمر تلیپونو نا او سمر خلق را بیتی کئی سو کوئی ما ندا چل شوی ده سو کوئی ما دا کار کرده سو کوئی ما دا کرده دغا کسی کی نی پا کور کیا و پا کمره کیا پا دیره کی نو دا بیسم شیخ الاسلامی فتوه مشینی فتوه بلگی هر سکی خدا عبادتو تا نی معلوم چه حج کی کدیسی وشی نبیا بسکی که عمره کی دیسی وشی نو بیا بسکه ده دین نی خبر مکتول پکار چه زان ده دی عبادت نه خبر کو حج ده ده اسلام پارکانو کی ورو کنده او اللہ سبحانه تعالی واجب کرده ده پا مسلمانانو بانده ده پر خپل شروط تی انشاءاللہ غاو پر نوان درسونو کی بیانو پا دی مبارک دوره کی او اللہ سبحانه تعالی ده منگل
توفيق راكي دليل پورا کولو بیا پا دی باندی دا عمل کولو او زبا حتی الوسط کوشش کوم چی هر خبر خوازیها کما و خصوصا آغا مسائل چی آغا حجیان و صاحبانو تا دیر رازی آغا مسائل وازیها کول او بیا انشاءاللہ دا دوری پا آخره که ورز یا دعا دا با دا سوالات و جوابات و نشستی او صرف آغا سوالو نوی چی آغا دا حج و دا عمری سر تعلق ساتی لکه تاسو دی درسونو لا پا پابندی سر را لی او دا پروگرامو پا پابندی سر او کتو نو دا اللہ پا توفیق سر اخ کافی علم او مسائل بیزدک او کسو که نرازی یا نگوری ناولنی نقصان و آخرنی نقصان داد آغا دی الحمدللہ من لسوک پا دی کسا نقصان آغا نیشی را کوله زمان کار دی دین بین اول داد نوح علیہ السلام کشتی دا سوک چو تو خطو دی دین از دکڑی تا کین استو دی دین دا پار محنت و کوششو کو اللہ بے بچ کی دا فتنونا دا عذابونونا او دا جہلنا او دا تیارونا او چی سوک پاکی پاتی شو نو دی دا کشتی نا پاتی شو ذکر علماء داوی چی دین مثال دا کشتی دی چی سوک دی کشتی تو خطو لکا نوح علیہ السلام سر چکم خلق خطیر و بچ شو کم چی پاتی شو اگر تبا شو نو دا دین پاتی که دا دستا تبایی دا او دستا نقصان دے نا آغا چا تا نقصان رسی چی سوک دا کشتی چلی او نا آغا چا تا نقصان رسی سوک چی بلی کشتی کی ناستی او لنی آخرین نقصان آغا ستا دے دا دین بین اولی کی گی دا آغا دا رسول سم دا زمانی نوال و دا اوس پور و قیامت پور دنیا خلق راغلی دی او ملشیوی دی او تلی دی دین اقشان بینوالا کی بلکہ دا ہر سپری دا ہر سپری دا دا دین بنیاد اگر قال اللہ و قال رسول سچا اللہ و سچا اللہ پیغمبر اگر پیغمبر وفات شوی دا دین بینوالا کی دا اگر پا مرک سرم اگر دین نمگڑے ندے پاتی شوی چا بس دین پا زیبان دی ودری دو او خبر اللہ ختم شو نا غرغت علماء غرغت امامان اگوی دا دین بین کرنے ناگا پا خورو کی پراتلی خواہ دین اقشان بین اولے کی یہ روز با زم نیما تبم نیخو دا دین با دقشان بین اولے کی دقشان با دا مسلمانان قرآن و حدیث ازدکی کامیاب آغا سرے دا چیر دقا ٹولگی سن مرگرش او تبایی دا آغا انسان دا چیر دی ٹولگی نجوداش مجھے دنیا دا پارا سمرا وخور کو سمرا من کوشش کو دو دنیا دا پار سار نرم آخام پورے بلکہ طول جون ہوا ہے سار مخام پرے طول جون نظام پا مزدورو کی لگی نظام پا دے منڈو کی لگی اور صرف دا اللہ دین تا دیو گینٹے دا پارا کیناستا پا ورس کی دا سی شیر دا دینداری خو اکثر دے ملگرو تاویم آتا سوری دلی چی دا دینداری یادوام چیز دینداری کوم یعنی دی یادوالو تا زورتو منیشی چیز درست چی کل دی تو گورم چیز در سونکو ما یا دامی اکڑو دغمی اکڑو نو بزن پور را لخنده راش چی خلکو سس کلی دیو سمر محنتون کوششون کلی تایل بلا پا دغا تک خطا دعوت کی و با عبادت کی لگی یا غم تکل نکل سوچو که چی ما دا کلی والله لازم چی زن پور را لخنده راش چی کل زدی مسلمانانو دی تاریخ تو گورم بودی که چی کم علماء تیر شیوی دی کم امامان او کم مجاہدین تیر شیوی دو دین دا پارا ہوئی کم تکلیفون تیر کری نو کوشش کوئی محنت کوئی چی دی قسمہ دروسو کی او دورو کی شرکتو کی او دا اولنی او آخرنی فائدہ غمستا دا پارا دا درسونا کی دا دا دی دا پارا محنت دا دی دا پارا کوشش حدف او غرز چی تا پا دین بانی پوش دقی مقصد زیچرا کئی مسئلی بینو ما کزی بیان نکم ما تا معلومی دی زکر خویتا اس تا بیانو ما تا معلومی دی کزی کور کی کینا ما تا دا مسائل معلوم دی خود دلتا دا ناس تا اللہ پا دی بندی گواری چی دا صرف و صرف دیده پارا چی تاسو پا دی مسئلو بندی پوش صرف دیده پار نو بیغت دا خیر نمحروم انسان دا چاکی شرکت نکر اللہ جو مگلہ توفیق را کی دا دین دا ازدک کری نو ما دا خبر کولا چی حج اللہ پا مسلمانانو بندی فرض کرده شروط سدی دا فرضی دو اگر انشاءاللہ بروان درسونو کی رازی اللہ سورت العمران کی دا خبر کرده وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیه سبیل
او په خلکو باندې دا خبره لازم ده چې دوی به حج کوي د الله د کور ولله علی الناس لازم ده من استطاع الیه سبیله چې د چا سره طاقت یې لاری د رسیدو کعبې ته طاقت څه ته وایي دا به انشاءالله په روان درسونو کې تاسو واورئ ومن کفر او دې ته غوږ کېدی ومن کفر او چا چې انکار وکړو ملک صاحب مخکې دا ووایي که نه چې دین مثال د نوح علیه السلام د کشتۍ دی ومن کفر او چا چې انکار وکړو او دا ووایي چې زه حج نه کومه ځان یې بې پروا کړو نو بیا واورئ الله اعلان فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ الله به پرواه د انسانانو او د پیریانو ټولو نه هیڅ ضرورت یې نشتې دوی ته د حج او د عمره دا زموږه فایده ده که نیکه مې کوه الله ته څه نقصان خو نه میلاویږي او نه ستا په کولو باندې الله ته فایده میلاویږي دا هغه ورځې نه مسلمانان حج لره روان دي د کومې ورځې نه چې غږ کړی د چا ابراهیم علیه السلام سورة الحج كي الله سبحانه وتعالى خبره كري وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق الله إبراهيم عليه السلام تو إبراهيم إعلانك دي خلقه تهدى حج مبارك را بشي دوی تا تا پیاده و سواره من كل فج عميق ده هر طرف نبا دل دل را رواني و سبحان الله ده حج ده روز كي گوره سنگ ده دنیا را ماته داغ اعلان ده ابراهيم علیه السلام کرده و ده الله پا عمر بانده و ابراهيم علیه السلام الله تا چه الله نظمه ده آواز ده بورسه و تا آوازو که رسول زمن کرده الله دیسی ورسو چه ابراهيم علیه السلام وقت گوره و ده وقت گوره او خلق را روان دی دل دل و دا بر رواني دا قیامت پوری انشاءاللہ دی مسئلی تفصیل را روان دی چی حج با علا ختمیگی او مر با علا ختمیگی چی کل اللہ سبحانه وتعالی مؤمنان ختم کی او پا دی زمک باندی با شریان خلق پاتی شی اللہ پا مخلوق کی بد خلق چی کل پا دی زمک باندی پاتی شی نبیه با دا حج و دا عمر دا من بند شی دا غیر مخ کی چی منگ دا حج فضائل و فوائد بیان کو دا خبر ہے دا ساتھ چی دا ہر عمل دا قبل دو دا پارا سو شرطو نئی دعا بعض علماء دیر ذکر کئی خو صحیح خبر دا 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 غیر دیر چی ذکر کئی دا ما الحمدللہ مطالعہ کری دیو یاد کری می دیو کتلی می دی دا غیر طولو مرجع و رجوع اغم دے دو شرطو نو تکیئی اولنے شرط چی دا عمل با خالیسی دا اللہ دا پارا حاجی سیب چی حج کئی نو دے بے دی دا پارا نکی چی خلق ما تا حاجی سیب ہوئے او نبر دی دا پارا کئی چی خلق با دیوالونو باندی ولی کی چی حج دی مبارک شی او نبر دی دا پارا حج کئی چی خلق را تا امیلون واچی او نبر دی دا پارا حج کئی چی زوا پسلر سمو خلق پروگرامونو کی او ساروی علال کی دی دا پارا با نکی حج با دیده پارا کئی چی اللہ زمان رازی شی او دا حج زمان قبول شی اخلاص دیتا ہوئی دا بعضو خلکو مقصد دی بس دا حج پورا کول چی زی دا وو رزی دی که تو رزی دی چی سو رزیم برابری گی چی دا زالت تیری کم او بیراشم و خلک را تووی جو تا حج کرده مبارک شا پلانی سی او دا مبارکیانو تا بیناسی زب انشاءاللہ تا اس تا فائدہ بیان کم چی دا حج نا سا منگتا ملاوی دے چی راشی غوڑ منگی دے سنگ چی تلیو آغا شان راشی خو بس صرف دغا دے چی سر اخریلی ویختی اخریلی او بس ناسی او یو رازی او بلنا جلک عقیده دی ازدکڑا نا آل تا دی سوولی یو سا عبرت دی تواغستو نا گناون دی پریخو دو نا نو تا سر پارا تلیو تا تلی سر پارا وی حج لی اخو دیر پارا تلو غریب اللہ جمعنگ دیسی حال نساتی اخو دیر پارا تلو چی صرف خلق ہوئی چی بھئی پلانی حج کرے اولنے شرط اخلاص وما امرو الا لیعبدو اللہ مخلصین له الدین اللہ عبادت بکوئی پا دیسی حال کی چی دا عبادت بخالی سی دا اللہ دا پارا او دا غشان
الله سبحانه وتعالى ده مؤمن شان بياني ودي توكلي. وما لأحد عنده من نعمة تجزى. الله مؤمن چې خلقو سره خیګړه کوي نو دا نه چې چا به احسان کړی دی چا سره ښه کړی دی د هغې بدله ورکوي. یا الله نو بیا ولې إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى. الله وي زما د رضا لټولو لپاره لګیا یي. او الله په قرآن کې بیا هم دغه آیتونه بعد إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى مخکې څه دي ولسوف يرضى. والله به تم راضي شي ګرنټي الله ورکوي وي دې سړي نه زه راضي کېږم. دغه شان الله سبحانه وتعالى د مؤمنانو صفت ذکر کړی دی چې دوی مسکینانو لا غریبانانو لا یتیمانانو لا کونډو لا قیدیانو لا خوراک ورکوي د هغوی خیال ساتي. او بیا ورته دا هم وایي انما نطعمکم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. چې کله څه خوراک څه ورکي نو وي دام د الله دپاره درکړو نه څه بدله غواړو نه شکریا غواړو. بعض علماو د دې آیت لاندې دا لیکلي دي وي دا به ورته هم نه وایي چې دعاګانې راته کوه. دومره ژوره خبره ده ګورئ دا عامه خبره ده چې کله څوک چا سره ښه وکړي ښه سړی دا وایي چې نوري څومره غواړم صرف څه کوه دعاګانې زما لپاره غواړه. نو بعض علما دلته دا خبره کوي چې دا ورته هم مه وایه چې دعاګانې کوه ځکه چې ستا معامله چا سره ده د الله سره که د دعا هم نه غوښته خو ستا هغه تجارت او ستا هغه معامله او ستا هغه خرچه او ستا هغه کوشش هغه د الله سره دی. الله به د هغې بدله درکوي. نو چېرته په نیک عمل سره آخرت تباه نه کوي. کله تباه کېږي آخرت په نیک عمل سره چې نیک عمل د لاسه انسان څه وغواړي دنیا وغواړي. الله په قرآن کې څه وایي په سورت هود کې او دې ته غوږ کېږي من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها. سوك چه دنیا غواري و دنیا خائص غواري يعني اعمال ده سر پارا كي ده دنیا ده پارا. الله سوي نوفي ليهم اعمالهم فيها. الله وي ده دوی ده نیکو اعمالو بدلم زدوی لبا دنیا كي ورکوما. ده دي آیت ده نیکانو خلقو اغا ملاگانی ما تکلی دي چې کله به دې کې سوچ کو اکثر په سیرت کې دې سې راځي او تاسو به اورېدلې وي په سیرت په درسونو کې نیکان خلک به خوراک ته کېنستو نعمتونه به ولي په دسترخوان باندې په ژړا به شو لکه ولې ژاړې یاره وایي داسې نه چې هغه آیت کې زه راشم الله وایي زه به دوی د اعمالو بدله دوی به دنیا کې ورکوم نو دا کېدی شي زموږ د اعمالو هغه بدله الله به دنیا کې راکوي. ښه نو څه چل دی په دنیا کې راته میلاو شوه ولې خفه کېږي بسله خفګان خبره دا ده أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار. أو بآخرت كده دي خلقوا انتظار جلا جهنم كي أو بيدي تقول وحبط ما صنعوا فيها. أو طول أعمال الله وما ولا برباد كل كم جيدو يكريو خد أعماله مزيه واغستا خو مزيه كم زي كي واغستا غيب الدنيا كي واغستا. حدیث کی در ازی حدیث قدسی دی اللہ وی بسی مسلم کی انا اغن الشرکاء یعنی شرک من عمل عملا اشرک فیه معی غیری ترکته و شرکه. اللہ وی زب زار ما دا دین جی سوک ما سر شرکان جوڑ کی چاچی عملو کو ما سر بکی نور خلق شرک کی ریاکاری بکی کئی زمان پر خالص عمل ونے کی اللہ وی دیم پریدم و دا عمل ولم پریدم و شرک ولم پریدم نوچ اللہ پری خود دیتا سر پاتی سشو او چی اللہ ستا عمل پری خود نو قبلی بیسو. دویم شرط چی دا عمل بدا چا پا طریقی دا بدا اللہ سبحانه وتعالی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا طریقہ باندی بی عبادت با من کو پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. او اللہ دا دوان خبری پا یو آیت کی کڑی با سورت کهف کی سورة كهف آخرانية آيات فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحد. سوكشي ده الله سر ده ملاويدو ملاقات أو ده دي أرماني أو ده دي شوقي بزلكي جل الله سر ملاو شوي نو ده دي دو كاركي يوبا عمل چه كي غب صالح عملي أو دوهم ده بخاليس ده الله ده باركي علماء وي وصالح عمل آغي توي جاغده چاب بطريقي رسول صلى الله عليه وسلم. معروف حدیث تے
بس هي مسلم كده رسول صلى الله عليه وسلم وي من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد چاچی دي سي عملو کچھ زمان امر پینو نو دا عمل سده مردود ده دیکھئے یو خبرت ذکر کم دا امام فضیل بن عیاد رحمه الله با مخکزو فضیل بن عیاد رحمه الله وی اللہ وی چی لیبلوکم ایوکم احسن عملا اللہ پا تاسو باندیر امتحان راوستے پر دنیا کی تاسو دیر پا رہی چی اللہ وگوری چی تاسو کی سو خیستا عمل کے ناغوی وی دلتا مطلب داری چی اخلصه و اصوبه اللہ غا عمل گوری چی خالیسی او چی صوابی صحیح عملی یو کسر پاسی دو یا ابا علی ادھا کنیت ابو علی وی دا دیسا مطلب دا چی اخلصه و اصوب خالیسی او صحیح عملی ناغو تیوی احسن عمل خیست عمل آغیو تیوی چی اگا خالیسی دا اللہ دا پارا او خعملی پا طریقہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمرہ حجیان چی حج لزی او سمرہ چی را غلی دی او سمرہ را روان دی او سمرہ ارادہ اگر طول تا زمان دا نصیحت تے چی گورا دا دو خبری یادی ساتی پا دی دو کی چی یو نو گنا نا دا عمل دی برباد تے او اسی زان مسئلے کو بیا حج بکے دا چا دا پارا دا اللہ دا پارا او پا طریقہ دا چا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم او دا آغا وقت پوری پا طریقہ دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم موتا حج نیشو کولے چی سو پوری موتا علماو تا زنگنان نیمات کلی چی سو پوری موتا دا علماو پا مجلسونو کینیو ناس چی علماو سرکینو دا اگوی نواورو اگوی منتبین کی چی پیغمبر سنگ حج کلے نبیا دا غیر بات تاغشان حج کولیش اٹول ناولنی مسئلہ دا حج فضائل او فضیلت دا ہر عمل نمخ کے او دا عمل دا طریقی دا ذکر کولو نمخ کے فضیلت بینول پکاری وجہ دا چی دا فضیلت سر دا انسان پدر کسا پیدا شی شوق پیدا شی خود دا فضیلت نباد با بیا طریقہ خی صرف پا فضائل باندی با اکتفا نکے بعض وی صرف پسا بینے فضائل با بینے مسائل با نبینے نو با فضائل خودی دی غریب لا زلر اڈک کو اسو تا مسائل ام بین کرکن تا سو بس فضائل وہ رہے انشاءاللہ کم چی مارا جمع کلی دا اللہ بتوفیق سر تا سو بے شوق پیدا شی حج تا او دو برا شوق دا انسان پیدا شی چی وست زوہ تا حج لہ خواہ نو دا سڑے خودی دو برا را گرم کو دے عبادت تا وست وست وطا دے عبادت اگر طریقہ ہوا گواری کنا نو مسائل او فضائل دا دوانا پا دین کی دن نشتی نو صرف دانی جو سڑے صرف مسائل بینو ابلو ایزا صرف فضائل بینو زمان مسائلو کی کار نشتی اگر زمان فضائلو سڑے دغا نشتی نا دین فضائلوں دی او سری مسائلوں دی مسائلی بم بینو اللہ بتوفیق سرے او فضائل بم بینو انشاءاللہ اولنے فضیلت دے حج او غیر طول نغٹ فضیلت دے چی دا رکن دے دے اسلام یو حدیث کی دا رازی چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ اکڑا او پا خطبہ کی داوی چی ایوہ الناس قد فرض علیکم الحج فحجو اے خلکو پتا سو باندے حج فرض کرے شوئے دے نو حج کوئی فقال رجل یو کسر پاسی دو اکل عام یا رسول اللہ ہر کال بلا حج کو منگا رسول سم غلیش دیو نیو سلی دا سوال دی سوال دا ایسا مشکلات جوڑش اس رسول سلم ہوئی چی حج پتا سو پرز دے کوئی یہ یو پیری ہوکا ہم آغا فریضہ سشوا ساقیت شوا او بس کاروش خود دا سوال چی ہر کال لازم دے رسول سم غلیو دویم پیری بیا ہوئی کل عام یا رسول اللہ رسول سم بیا غلیو مدرین پیری بیا ہوئی کل عام یا رسول اللہ ہر کال رسول سموی لو قلت نعم لوجبت ولم استطعت کزرت اس نعم ہوئیم چی آو ہر کال لازم بشی دوانا کولی بیا نشیخ بس غلی کینی چی مانا تکم خبرو کرا بدیر اندی عمل کوئی ذرونی ما ترکتک فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم واختلافهم على أنبيائهم سلسل ما كي خلق جي تباشيوي دا غم دي دير تبوسونا دا لازم تباشيوي پیغمبر بوتا خبرو كلا دوی با بكي بيا نور خبر راوي استي رسول صلى الله عليه وسلم وإذا أمرتكم بشيء فأتوا منه ما استطعتم زجي تيو خبرو كما ندوم العمل بك ويسو مرجستا سوسي يو حديث كده رازي او دقا حدیث بودا پورا کم مخی دا جملہ مفید ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم الحج مرہ ووری حج واجب دے سو پیری یو پیر انشاءاللہ دے مسئلی تفصیل پر روان درسون کے بارازی
په سبانی درس کې باذن الله. حج واجب دی یو پیر، فمن زاد فهو تطوع، او چا چې د دینه به زیات کول هغه به نفلي حسابي. تشن عبد الله بن عمر رضی الله عنه حدیث ته په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی او ټول مسلمانانو ته غالبا یاد دی. رسول صلی الله علیه وسلم وی بنی الاسلام علی خمس، اسلام ولاړ دی په پنځه خبرو باندې. او دی ذکر رسول صلی الله علیه وسلم د اسلام تشبیه ورکړه د څه سره؟ د خیمې سره. یو خیمه ده او هغې ته پنځه ستنې لاندې ولاړې وي. شهادت ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله اولنی بنیادی مسله، او غټه ستن کومه ده؟ هغه توحید، دا ګواهی کول چې یک یوازې الله د عبادت حقدار دی، او دغه شان د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري او دغه په نبوت باندې ایمان. دویم و اقام الصلاه، د منځ پابندي کول، د منځ پابندي د توحید لپاره هغه مسله. دریم و ایتاء الزکاه. سلورم و صوم رمضان، د رمضان د میاشتې روجې نیوه. و حج البيت او حج کول د الله د کور. نو دا د اسلام په ارکانو کې یو رکن دی. چا چې حج وکړو نو یو رکن ادا کړو، دا فضیلت کافی دی که نه دی؟ په دې باندې که موږ اکتفا وکړو پوره ده. که صرف زه په دنني درس کې تاسو ته دغه ووایم چې حج د اسلام رکن دی، چا چې دا وکړو رکن د اسلام ادا کړو، څومره غټ فضیلت دی. دویم فضیلت، غوره عمل په اعمالو کې هغه حج دی. حدیث کې درځي په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دی، امام ترمذی مروړی، امام نسائی مروړی، امام احمد بن حنبل رحمهم الله الله یې ټولو بخیر ټولو دا روایت راوړی. ابو هريره رضی الله عنه وی سئل النبی صلی الله علیه وسلم ای العمل افضل، د رسول صلی الله علیه وسلم چاته پوښتنه کوي یا رسول الله په اعمالو کې غوره عمل کم یو دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم ایمان بالله ورسوله، فالله باندې او د الله په پیغمبر باندې ایمان، فالله باندې د الله په پیغمبر باندې ایمان، د ایمان مسله ټول غوره. بیا ودې کسوی ثم ماذا یا رسول الله؟ بدی بشي رسول صلی الله علیه وسلم الجهاد فی سبیل الله، جهاد د الله په لار کې. دریم ثم ماذا؟ بیا کم یو؟ حج مبرور، حج مبرور او حج مبرور هغه حج ته وایي چې هغه د ګناهونو نه پاکي او هغې کې اخلاصي او په طریقه د چای د رسول صلی الله علیه وسلم. درېم فضیلت بل واوره، حج د جهاد په ځی باندې دی د هغه چا دپاره چې د جهاد طاقت نه لري، او د حج هم یو قسمه جهاد دی. جهاد کې بدل لګي، جهاد کې مال لګي، په حج کې بدل لګي او په حج کې هم مال لګي. په جهاد کې به ستړی کېږي خړ پړ به ګرځي، په حج کې به هم ستړی کېږي خړ پړ به ګرځي. په جهاد کې به تا دنیا شاته پرېښودي، نو په حج کې به دې دنیا ورسه شاته پرېښودي او هلته به ناشي په دې غرونو کې او په دې نور کې. والله العظیم داسې داسې خلک به ویني ناسي چې هغه کروڑپتیان لکپتیانې، خو په دغه ځای کې دا نه چلیږي چې دا کروڑپتی او دا لکپتی، ټول یو شان ناسي. نو دنیا به شاته پرېږدي به حج راځي، نو دا یو قسم جهاد دی. پیسې پکې لګي دا جهاد دی. بدن پکې زخمی شي، پکې انسان بیمار شي، ستړی کېږي، خو به راځي. دا خبره یاده ساتئ چې څومره سهولیتونو سره حج وکړي که نه، خو ستړی کېږي او پکې لاسي. چې څومره سهولتونو سره حج وکړي لازم به پکې ستړی کېږي. تیر شوي کال زه حج کې وم، نو ډېر زیات سهولتو ولله الحمد. ما سره یو عربی روان و، موږ کو جمرات د شیطانان چې زموږ د خلک وي دام ویشتو. ما ته وایي چې دا پول هغه پول باندې پیاده ځي که نه، بیا چې هغه وولي بیا به را تاویږي لرې، ځکه چې الله دې ملک حفاظت وکړي او الله دې د مشرانو له مزید توفیق ورکړي د اسلام او د مسلمانانو د خدمت کولو. هغوی یو طریقه جوړه کړې چې په دې لار واپس نه شي راتلو، اوږد به را تاوي. خو په دې ځای کې ګاډی ماډی نه چلي، په دې ځای کې سکوټر او سایکل دا نه چلي. ما ته وایي چې دا نو ما اوس د دې سره څه وکړي؟ ته اوس له منډه داسې حج غواړې چې په ګاډي کې دې دغه جمراتو له ویسي او ته شیشه کولاو کړي ویولې بیا راځي.
او اعتراض په چا باندې کو اعتراض په حج په کوم پرې ول باندې وی دا نو دې کې دغه غریبانه سوک دا کارونه دا غوی د طاقت نه بهر دی یو دا مې تر غره حج لري حج خو یو قسم دی د جهاد اسلام منډه سړی ته پروت هم نه چې پروت یو دوکه سم بدل خپې چا بي ګيو ته په آرام بیا واپس ځی کور ته هر قسم سہولت چې سړی خو په حج کې وستړی کی خا دې کې به تم سہولت ملو شنو په طواف کې بس کې د طواف په غرش کې بس کې صفا مروه کې بس کې او د صفا مروه هغه بدل بل څوک کوي هغه هم په ګاډي کې خو لازم وستړی کیږي دومره دې چې هغه ستړی والی بیا یعنی نسبتا دغه نورو نه کیدی شي کمی چې تا سره سہولیات ډیر دیسې کیدی شي خو دیسې حج نشي کیدی چې بای کې انسان نه ستړی کی مده فضیلت بیانو دریم فضیلت او کیدی شي درس په آخره کې ګورې زه تپوسو کوم چې ماته پکې یو دوه ذکر کوي دریم فضیلت مده بیانو چې حج د خلکو دپاره جهاد دی چې څوک طاقت نه لري د څه شي د جهاد او باغی باندې دلیل دی د عائشه رضی الله عنها روایت دی په صحیح بخاری کې شته او په نورو کتابونو کې مشته وی چې هغه ورځ رسول الله یا رسول الله نرى الجهاد یا رسول الله جهاد خو افضل الاعمال له غره عمل له افلا نجاهد نو ته موږ له اجازه درکه موږ به جهاد کوو د رسول سم د بیبیانو د صحابه کرامو د بیبیانو دیندار خلکو د بیبیانو د جذبه یا رسول الله موږ له اجازه درکه موږ هم جهاد لږ رسول سم ته لا نه نه جهاد لته سنی شي له زنانه نه ځي جهاد هکه زیم چې ته زنانه جهاد لنه هغه به چې ته د مریضانو خدمت لزی د مجاهدینو خدمت له دغه جواز جوړېدی شي خو دسې جهاد چې توره روالي او ټوپک روالي میدان ته کوشي دا به ښځو باندې نشتي رسول زمو ته داسې نشي کولی خو دا خبره یې ساتلی چې لکن افضل الجهاد ستاسو دپاره غوره جهاد شتي خو یا رسول دا کوم جهاد دی حج مبرور حج مبرور خو غوره جهاد دی ستاسو دپاره په یو روایت کې داسې راځي چې عائشه رضی الله عنها رسول زمو ته الا نغزو ونجاهد معکم یا رسول الله موږ هم تاسو سره ځو غزاګانو کې به شریک کیږو جهادونه به کوو رسول صلى الله عليه وسلم لكنا أحسن الجهاد وأجمله استاذ الأبار غور جهاد وخيست جهاد الحج حج مبرور يوريات كده سنزيو يا رسول الله ألا نخرج فنجاهد معك يا رسول الله ممكن تأسر الأرش وبسفر بس روز الجهاد بوك فإني لا أرى عملا في القرآن أفضل من الجهاد يا رسول الله بقرآن كيف غور عمل جيخ وشوية الجهاد مغلب إجازة راك رسول صلى الله عليه وسلم لا تسوني له ولكن أحسن الجهاد وأجمله حج البيت سأسوى بارو غور جهاد دي الله دا كور حج كور ده فزيلت تي دي عبادت تي دي حج چي دا داخل كو دا بارو جهاد دي چي سوك دي جهاد طاقتنا لري سنورم فزيلت دا حج جزا رسول صلى الله عليه وسلم صرف جنت تي نا صرف جنت تي دي بدلا ذکر رسول صلی اللہ علیہ وسلم متفق علیہ حدیث ابو صحیح بخاری سے مسلم کی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی العمرۃ الى العمرۃ العمرۃ الى العمرۃ کفارۃ لما بینهما عمرۃ دیوی مرونا بل عمرې پوری پدې منس کې چې کوم وخت به دې کې چې کوم ګناونه کې ادا دی عمرو د لاسریج ذکر دا فضیلت میا ساتي چې دا عمرې کوي بس کې سندې شي دی چې بدری کال یو عمره کې او ناس په دې مبارک ملک زه د الله قسم خورم الله چې موږ له کوم نعمت را کړی د کوم ملګري چې دې ملکی دا نعمت بل چا سره نشته کله دې زړه غواړي ګاډي ته وخیې لاړ شه عمره وکړه ته بهر ملکونو کې کوم مسلمان نه شې هغوی نه ته پوس وکړه ترتیب برابر کړه لاړ شه وځه حج له څومره الله موږ ته اسانتیا جوړه کړې ده په هغې کې موږ عمرې له نه ځو په هغې کې موږ حج له نه ځو عمرې کوه او منس کی چې کوم ګناونه دا بریج خدا خدا عمرې مسله شو یا رسول د جهاد مسله بیان عفوا د حج مسله بیان د عمرې مسله شو یا رسول الله د حج مسله بیان کړ رسول زمون ول حج المبرور ليس له جزاء الا الجنه نه دای خو بل بدل نشي صرف جنت خو ډایرک بو جنت ته ځي خو رسول سموي ول حج المبرور د نه دی چې ول حج ليس له جزاء الا الجنه حج مبرور ویلې خیالم دی کنه حج مبرور یا ساتي چې ګناونه بګی نه
د شهوت خبرې پکې نه وي، اخلاص پکې په طریقه د پیغمبري چې دا خبرې پکې وي ستا حج حج مبرور دی. بیا ته پوه شو که چې زه صحیح دی، زه خو به حج مبرور وکم، خو به د حج مبرور به ماته میلاویږي څه؟ هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي څه به ته میلاویږي؟ جنت. لنډه په حج مبرور باندې میلاویږي جنت، الله دې موږ ټولو ته نصیب کړي. پنځم فضیلت او دا ناشنا فضیلت، یو حدیث کې دا راځي رسول صلی الله علیه وسلم وایي، دام د ابو هريره رضی الله عنه روایت دی او په صحیح بخاری کې مشتی په صحیح مسلم کې مشتی، خو الفاظ لږ بدل دي. من حج لله، چا چې حج وکړو د چا لپاره؟ د الله لپاره، دا پکې شرط. فلم يرفث ولم يفسق، نه پکې د شهوت خبرې وکړي نه د شهوت کارونه وکړو، او نه پکې د فسق او د فجور او د کارونه او ګناهونه وکړو. رجع كيوم يا كيوم ولدته امه، نو دې به د حج نه دیسې واپس راشي لکه پاول ورځ چې د مور د خېټې نه راوتی. خو دغه یو څو شرطونه رسول الله ذکر کړي دي، ګوره: من حج لله، اخلاص، او په دې حج کې دنه ګناهونه نشته. دې به د حج نه دیسې واپس راځي لکه پاول ورځ چې د مور د خېټې نه راوتی، ګناهونه به بالکل صفا شي. په صحیح مسلم کې چې کوم روایت ته، هغه حدیث دی: من اتى هذا البيت، څوک چې راغی د الله دې کور ته، فلم يرفث ولم يفسق، او نه د ګناه کارونه وکړو نه په دې کې د شهوت کارونه، د شهوت خبرې وکړي، رجع كما ولدته امه، دې چې واپس ځي دې کور نه، دې به داسې واپس لاړ شي لکه څنګه چې په اوله ورځ د مور د خېټې نه راوتی. امام ترمذي رحمه الله یو روایت راوړی ډېر ناشنا دی: من حج، چا چې حج وکړو، فلم يرفث ولم يفسق، ګناهونه پکې ونه کړو، فسق او فجور کارونه ونه کړو، دې ته وکړي غفر له ما تقدم من ذنبه، تیر شي ګناهونه بول الله ټول وبخي، ټول ګناهونه د الله بخي د حج د لاس. شپږم فضیلت: حج او عمره غریبي ختمي. حج او عمره غریبي ختمي. غریبي د ختمولو ډېرې طریقې دي او لارې دي. یوه لار دا ده، بس کسان په دې مسله نه دي پوه شي، هغو دا وایي لکه اوس یو سړی دی، هغه سره پیسې شتي، د اصلي ضرورتو نه زیاتې پیسې ورسره شتي چې په هغې باندې حج کولی شي. خو دی به دا سوچ شروع کړي، خط دغه پیسې ما ځان له جمع کړې، دا خو که زه په دې حج کې ولګوم نو پلانې کار به رانه پاتې شي، هغه پلانې کار به رانه پاتې شي، پلانې پاتې شي. دی ساده دی، نه دی پوه په دې مسله باندې. ولګوه دا پیسې، وایه په حج کې الله دله دې بدله کې ډېرې درکوي. دا د پیغمبر خبره، زما خبره نه ده. رسول صلی الله علیه وسلم وایي، امام ترمذی دا روایت راوړی، امام ابن ماجه راوړی، امام ترمذی عبد الله ابن مسعود راوړی، امام ابن ماجه دا عمر ابن خطاب رضی الله عنه. رسول صلی الله علیه وسلم تابعوا بین الحج والعمره، حج او عمره کوي، متابعت متابعت دي ته وي، چې یعنی وخت په وخت کوي پرېدی یما. ولی فان المتابعه بینهما، وخ په وخ حج او عمره کول، تنفی الفقر والذنوب، دا ختمی غریبی او گناونه، کما ینفی الکیر خبث الحدید، لکه څنګه چې بټی ته وسپنه ورکوزه کې د وسپنه ګندګی د ور سره ختمیږي، نو دغه شان غریبی ختمیږي د حج او عمره سره. حج او عمره کوه، الله به له په مال کې برکت واچي، الله به رزق پراخه کړي. وم فضیلت او ناشنا فضیلت، حاجی دا میلمه دا اللہ دے، تا چی میلمه دا یو درون انسان چی، نو سمر عزت و سمر احترام ستا کئی دیسی دا کنے نا، نو چی بیا میلمه دا اللہ چی، نو سمر عزت پتا تا ملاوی کی، اللہ بسن اشنا اکرام کئی ستا. حدیث کی دار عزیم ابن ماجر رحم اللہ راوڑے: الغازی فی سبیل اللہ، مجاہد چی اللہ پدار کیوزی جہاد کئی، والحاج والمعتمر او حج کونکے عمرہ کونکے، وفد اللہ میلمان دی دا اللہ، سنگ میلمان دی دا اللہ، دعاهم فاجابو، اللہ و تغکر و ندیر آغلی دی دا غید لسا منتلیو کنا من کا وقت ستا حج لزو عمری لزو ولی زو اللہ ویلی راش نوچہ اللہ دعوت را کرے منگ لنو بیا منگ میلمان شو لچا سر دا اللہ سر تا چی حج و عمری لیر شکنا تب دسترخان دا اللہ
او په ملمستیا د الله کې تناسي. نو ذکر رسول الله سوي بیا دعاهم فاجابوه، الله دوی له دعوت ورکو د راتلو نو دوی لاړو، خبرې ومنله د الله کنه. نتیجه سألوه فأعطاهم، نو د الله نه چې څه غواړي هغه به ورته ورکوي. خو د هغه په میلمستیا کې او د کریم ذات په میلمستیا کې چې بیا نو بیا دا خو بیا ناشته میلمستیا ده. ځکه یو روایت کې درځي، دا ابن ماجه رحمه الله راوړی، الحجاج والعمار وفد الله، حجیان او عمره کوونکي د الله میلمانه دي. ان دعوا اجابهم وان استغفروا غفر لهم، کله الله نه څه وغواړي الله به ورته ورکوي، او که د ګناهونو بخانه وغوښته الله به د ګناهونه وبخي. دا فضیلت تاته هلته میلاوي. اتم فضیلت واوره، حج دا یو داسې عمل دی چې دا به مستمر وي د هغه فتنو د راښکاره کېدو پورې کوم چې به قیامت ته نږدې بالکل. یو روایت کې داسې راځي په صحیح الجامع کې، دا روایت دی، ليحجن هذا البيت بعد خروج یأجوج ومأجوج، د دې کور به خلق حج کوي، عمرو له به هم خلق ځي، د یأجوج ومأجوج د راوتو نه بعد هم کله به دا ختمیږي قیامت ته نږدې چې کله مؤمنان الله ختم کی، او د حبشی نه به یو کس راشي او هغه به دا کعبه ورانه کی، نو په هغه وخت کې به حج او عمرې بیا ختم شي. دا نه ودرېږي چېرته، د کوم وخت نه چې دا کعبه جوړه شوې او دې کې دغه عمرې او حجونه روان دي. داسې ویي زموږ په دین کې ده. مخکې نوح علیه السلام راغلی، سیرت کې راځي نوح علیه السلام راغلی طواف کړی، ابراهیم علیه السلام، موسی علیه السلام، عیسی علیه السلام، زموږ پیغمبر صلی الله علیه وسلم، او دا سلسله روان او دا قیامت پورې به روان. ذکر رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کوي، ناشنا حدیث ده په صحیح الجامع کې ده، رسول صلی الله علیه وسلم من اراد الحج فليتعجل، کسوک دا حج اراده لري تعدید وکي، حج دي وکي. ولي فانه قد يمرض المريض، نو کېدی شي چې څوک بیمار شي، کېدی شي څه شي بیمار شي، وتضل الضاله، کېدی شي سورلی دنه ورکه شي، کېدی شي د سورلی طاقت تي ختم شي، او کېدی شي څه حاجت تي مخې ته راشي، نو د دینه مخکې مخکې څه وکړه، حج وکړه. اسې موږ هغه ګرځي به پری حج پس بس بس پری حج پس اگر خلق زنه دو کچھ بہر نہ جا قربانی والا خلق دی اسی غریبانو جمع کڑی چا پٹے خرس کڑی چا سکڑی چا سکڑی رائش اگر انڈونیشن نیو حجی را غلو چکور اگر سو کالا ذکر کول پینزیش کالا کسو ویزنہ پیسی جمع کوم پینزیش کالا اگر پیسی جمع کڑی حج لرا او موتا دی ملک ناسیو پینزه کاله که دیو حج اجازت تی دی حکومت طرف نه په تصریح باندې چکی په پینزه کاله که ماو تا دومره پیسې حج د پاره غاړې ته کېنښو دي چې به دی به حج ګرځو دغې پسې چې چېرته حج ته نه معلوم چې خلک هسې وړي دغې پسې به ګرځي. ټیکټ چې کور لالې او سوداګانې چې الې او خرچې چې لېږي چېرته چاته دي چې وچرای که نه، خو چې کله د عبادت مسله راشي به یو ته وایي بل ته وایي چې ته نه معلوم دې ته وایي. خبره مې دې پورې وکړه چې رسول صلی الله علیه وسلم چې د دغه حالاتو د راتلو نه مخکې مخکې څه وکوي، حج وکړي، الله دې موږ له توفیق راکړي. ښه، امام سیوطي کتاب دی الجامع الصغیر، په هغه کې بعضې روایتونه ډېر ناشنا روایتونه دي او شیخ الباني صحیح کړي دي، هغه درته وایم. نهم فضیلت یې دا واوره، اته ذکر شو نهم فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ذکر کړی دی، دغه کې دی من طاف بهذا البيت اسبوعا، چا چې د دې کور چکر ولګولې اسبوعا څه مطلب دی؟ یو هفته. اسبوع څه ته وایي؟ اسبوع څه ته وایي؟ تاسو دلته عربي زده کړې که نه؟ هفتې ته وایي. خصو پورې چې د علماو سره نه ناس په دین نشي زده کېدی، بار بار دا خبره کوم، دین باندې نشي پوهېدی. ودا حدیث دي سيدي من طاف بهذا البيت اسبوعا، ودي دي كده اسبوعنا مراد غير يو ابتنا اسبوعنا مراد و تشكري اسبوعنا مراد سيدي و تشكري خلى بصور كي
كان كعتق رقبة لكدتش يو غلام زادكو بل وورا لا يضع قدما ولا يرفع أخرى ديتش بلي توافك يو قدم وشتي وبلك دي إلا حط الله عنه به خطيئته وكتب له بها حسنة ليو قدم وشتول سريقنا ريجي أو نيكيو تميلاويك شيك دي وشتي شيك دي وشتي وش كتب قرآنه مبتية وزال لدي كتاب بلا كره كور كدا حديثه ترجمه يواب تجي چا توافونه وكو سو توافه يواب تجي لگه دا فزيلت بطو ملاوش يواب تنا وچا كري چي دي وواري لسن فزيلت وورا رسول صلى الله عليه وسلم وي ما أهل مهل ولا كبر مكبر كلت يو حجي تلبيه وي تلبيه ستو لبيك اللهم لبيك ودي مسألة روانا إن شاء الله او دال الله لويب انكي الا بشر بالجنه زيره وتعالى الله تربنا الجنه ملاويك تجي بحج كلي انا لبيك اللهم لبيك الله الجنه زيره درك لبيك لا شريك لك لبيك الله الجنه زيره درك صوب رجل التلبيه بيتشاغا تكبيرنا يا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الجنة زيري تميلاوي سو زيري تتر الجنة يولا سنفزلت لتغوكيري ما ترفع ابن الحاج رجلا ولا تضع يدا حاجی چی بکم اوخ باندی سور دے دے چی یواخ پا اچتے یو بلا لگئی الا کتب اللہ له بها حسنة او محا عنه سیئا او رفع له درجة گورا اوخ چی خپا اچتکڑا یوانی کی بلا تمیلاوشی گناہ بدل کمکی گناہ بدل او بخی او یو درجة بدی بولندشی وساو کی خوخان وست بغاڑی باندې سفر کې سمر جستا د سفر مخه تر روان دي لکه ته چې قدمونه اخلي سو فضیلتونه شو ها یولس لسن دولسن فضیلت سبحان الله نشنا فضیلت ده رسول صلی الله علیه وسلم وی رتوب صحیح الجامع کې ما باول یو کتاب ذکر کو ود الله په توفیق سره مونږ چې خبره کوو دا غي سره دلیلی او مرجع او مصدر دا خبري ذكر كو رسول صلى الله عليه وسلم وي اما خروجك من بيتك تأم البيت هرچي كلا تدكور نوزيو دا الله دا كوري را ددي كري و رواني نهر قدم چي تو چتي او لگي الله بدل يوا نيكي دركي يوا بدل گناه ختمي سبحان الله دا خطير شو مخي كان دا وورا واما وقوفك بعرفه او هرچي بعرفات كي ودري ددي استا فان الله ينزل الى السماء الدنيا نو الله د دنيا اسمان ترا كوزيگي د عرفات پورس فيباهي بهم الملائكه نو د ملائكه په مخ کې تذکيره کوي د حجيانو فيقولون الله ملائكه توي هؤلاء عبادي شعثا غبرا من كل فج عميق دا زما بندگان دی خل پل ماتا ولالی دا هر زین راغلی دنیا دا هر گوٹ نراغلی یرجون رحمتی و یخافون عذابی زما رحمت غاری زما دا عذاب نیریگی ناشنا دا دا ولم یرونی خوزیلی دلین ایما فکیف لو رأونی ملائکو تا اللہ وی دمر ماسر محبت تا دمر سخت تیرے زینیم لیلے دا کچھ لیدے وی نبی بیسا کور سبحان الله رسول صلى الله عليه وسلم وي دغ انسان بعرفات بدي ميدان كي چه ولان لئي بدبان دي دمر گناون دي مثل ايام الدنيا دا دنیا چه سمر ورزي دي دمر دا گناون دي او مثل قطر السماء ذنوبا دا اسمان چه سمر ساس كي راوريگ دا بارانونو دمر دا گناون دي
يرسل نس غسلها الله عنك الله با بدغ ورز دا طول گناهون وينسي آغا گناهون چه مثل ايام الدنيا سم رأي دنیا جي سم ورزي دي یا دا اسمان چه کم باراون را وريه با ديگه كم قطري دي دوم را گناهون دي کري گا عرفات با ورز بدن الله بخي والله العظيم صرف دا حدیث سلوه چه پا هوا والوته لانه وست چی دا فضیلت ما تا ملاو شو بیسا پتر لگی چی روان کال لبیو و کنبیو دیار لسم فضیلت پس ای مسلم که دا روایت تے ما من یوم اکثر من ان یعتق اللہ فیه عبدا من النار من یوم عرفه اللہ بلا یورز ام دمرا انسانان دا ورن نازا دی سمرا چی دا عرفات پا ورز زادا دی دا خود حج فضیلت شکن تبا حج لجاو دا ورز با بکر عزی تو بکم اللہ ذات کی سوار لسن فضیلت حجیان پا آغا ورزو کی دی چی امام بزار امام ابن حبان رحمه اللہ دا روایت روڑے او صحیح روایت سندن افضل ایام الدنیا دا دنیا غور ورزی آغا دا لس ورزی از الحجی دا او تپاغی کی لگئی غور عبادت کی نو دن غور انسانم چی تیجی لے پی لسن فضیلت رسول صلى الله عليه وسلم وي غور حج آغده أفضل الحج العج والثج أفضل الحج العج والثج غور حج آغده چه بايك عجي و بايك ثجي نمام ترمزي رواية رواية أو العج والثج يعني آغا حج چه بايك أوازونه وچد شي دا الله پا تكبير سرا دا الله پا لوئي سرا باقيك ويني توي کلشي لچانا پارا دا الله دا پانا قرمانياني بكيوشي او دا فضیلتون دی حجی تا ملائی شپالا سم بذکر کو دا باخرانے کو زکر چھے وقت کم دے امام ترمیزی دا روایت رو ہے سہل بن سعد رضی اللہ عنہ ما من مسلم یلبی الا لبا عن یمینه من عن یمینه وعن شماله من حجر او شجر او مدر حجی چکل تلبیوی لبیک اللہم لبیک خیط ربتا گس ربتا مغیطا شاتا گٹا کانے ونا دیم تلبیہ ہوئی دا دسر دا طول دا دسر با تلبیہ کی لگئی دا فضیلت فضائل خمانور مراج مکڑی خوب دیمانی با اکتفاو دیسر امسا جذبہ رو چھتا شو گیا دیسر امسا جذبہ نہیں رو چھتا شوی نبی اما تبلا سلار ندا معلوم شپار سبانی با اکتفاو آخرین ای خبر پا درس کیا غدا صفحی درہ ولی حج من کو اولی اللہ دا حج پا مسلمانان ولی لازم کرے اولی نہیں فائدہ دا حج باز فوائد او آثار باز فوائد یہ ٹیم دیر نشتی بیا بخبر دیر اگدش اولی نہیں فائدہ دی کہ دا چی دا اللہ دا کور تعظیم دا دید لیسا کی گی او دا اللہ کور دا اللہ دا دین دا نخو ندے اولی اللہ سوئی ومن یعظم شائر اللہ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ او سوک چی دا اللہ دا دین دا نخو عزت کئی نو دا تقوی دا از لدہ او دا اللہ دین نخی غٹ نخو بکیسا دا دا اللہ دا کور دا حج سی موتا کو مرکو نو دا اللہ دا کور تعظیم بکی رج سبحان اللہ پس سورة العمران کی اللہ وی إِنَّ أَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ أولا نیک کور چی مسلمان اللہ پر ایخو دے شوئے پس مکہ کے جماعت آکم یو دے اگر مکہ کی چی دے اللہ ہوئے لَلَّذِي بِبَكَّةَ مکہ تا بکم ہوئے سبحان اللہ اللہ یہ منتجی زیارتون بار بار نصیب کی اللہ ہوئی مبارک وغدا للعالمین اللہ وی دا برکتون و دا ہدایت زیر دو مفائدہ دا مسلمانان و اتفاق و اتحاد اللہ پا دی کرا ولی زکی و تا دی سیویلی حتی رسول صلی اللہ علیہ وسلم سوی مثل المؤمنین فی توادهم و تراحمهم و تعاطفهم کمثل الجسد دا مؤمنانو مثال دے یو بل سر پا محبت کی یو بل سر رحم دیلے کی دیسے لکہ یو بدن اذا اشتکا منہ عضون تداعا لہو سائر الاعضاء بالحم والسہری چی یو اندام بانی تکلیف راشی پا طول بدن بانی تکلیف راشی نو اللہ دا مسلمانان یو بل سر تللی حج کینے نا
د کم کم زین مسلمانان راغلی د کم کم ملکونو نه چې ملکونو مونه هم تاول پیرا وری تور بکیم ولاړی سپینم ولاړی مالدار می غریب می خزه می سړی می د ټول الله دین پر کړی چې دوی یو ځای وساتل شي. دریمه فائده د ابراهیم علیه السلام په نقش قدم باندې تل د غید له سوال الله سبحانه وتعالى مونږ ته د عبادت خوله و اذ يرفع ابراهيم القواعد من البيت باغي تنك الله مخكويجي ابراهيم عليه السلام دوي وارنا مناسكنا يا الله ممكن الطريق هذا حج خايا نسوق جي حج كي دي بدل چا بلا روان دي ابراهيم عليه السلام بلا روان دي ودر شند زمون دي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بلا روان دي روايت دي ذكر كوم امام ابو داود رحمه الله رواه رسول الله صلى الله عليه وسلم وي حج كي حج الله بندگانو او حج کی چکم زین دی منا عرفات دی زین تور شی فانکم علی ارث من ارث ابیکم ابراهیم تاسو تسترسو د پلار ابراهیم علیہ السلام د طرف نه په میراث کې د مسله پاتې شی دا دغه میراث او په خپل پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحیح مسلم کې دا روایت ته خذو عنی مناسککم نهج زکی لچانا زمانه لعلی لا القاکم بعد عامی هذا کی دی شی د روان کله لازم تاسو ملاو نشو ام دغه یو حج رسول سم کړی نبوت نه بعد او د حج د فرضېدو نه بعد هم دغه یو حج کړی او هغه حجة الوداع دی. ښه څلورمه فایده د الله سبحانه وتعالى د توحید او د یووالي اعلان په دې حج کې کیږي چې الله یې یوازې یو دی. ناشنا خبره دا ده هغه دربارونو ولې هم راغلي دربارونو والا اغم راغلی قبرونو والا راغلی ونو گٹو والا راغلی باباگانو والا راغلی پیرانو والا راغلی خو طول بودری گی دغی والات دا دین خواهو عبرت ناخلی دا دین خواهو عبرت اخلی ناخلی تی تا چلا حجو کو دغی والات دا پا لکاو پا ملیونونو خلق والا لی دا دین عبرت واخلی کنی چلا یک یوازی یو اغد عباد حق دار تی بل دیسی سوک دے چاگت دے حج اکڑیش بل دیسی سوک دے چاگت دے پار دے حج اکڑیش او دے حجیانو پا خلاب اندیم یو تلبیہ اسے لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک یا اللہ من حضیر اس تا شریک نشت مشرکانو بسیو دے مکی لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لکا لبیک الا شریکا ہوا لک تملک ہوا ما ملک یا اللہ ستا شریک نیشتی خو یو شریک تیشتی اخبر بوتان ببگی یا دولو یا غشتی خو ناشنا خبر دا اگوی دا دنن سبا دا مشرکان ناغ خو دا ببگی بیاوی یا اللہ آغا چی کم معبود دے کم چی تا شریک تی آغم ستا با باچائی کی دے ستا دا زور لاندی دے دا خبر بسر اکڑا نو دیزی که توحید راک کار کی بلا فائدہ بدی که دا دا اللہ پا صورت حج کی دا خبر ذکر کر ابراهيم عليه السلام ته وي وي ته اعلانوكا ده سه اعلانوكا ده حج اعلانوكا خولي الله وي ليشهدوا منافع لهم چراش دوی فايده واخلي وس مفسرين وي جنا منافع تك عام ذكر كده فايده واخلي فايده ده دنیا او فايده ده سه ده آخرت شپاقما فايده پا حج كي اغدا ده چه حجی خپل بچی پریدی کور پریدی اولارش ده دی پری خودو سرا آغا پری خودم رایت که کل چه بطن آخرت پا سفر باندیوسی نن تا بچی پری خودو غار ده سرا ملاو کرا بچی ده خکل کرو ده خزی نده رخصت واغستو مور پلارو سرون ده اوی خکل کرو اغوی نده یاد واغستو لاده هوت بیا براشی خوی ورز بوزی بیا برانش آغا آخرت پا که رایت که درشان دیکھ عبرت و فائدہ دادا حجی چی کلا ودری گی او دا تک سپن لباس حرز کی خکار ندیس را انسان تس رایت چی قیامت رایت چی اللہ سوی وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا اللہ ویدہ طول با ما تولاری یو با بکم نباتی کی وعرضوا على ربك صفا طوبى الله تبصفونك ولاري لقد جئتمونا كما خلقناكم اول مره
الله وي دي سبراشي ما تلاقي سنجي ما ولبر بيدا كده ده حجيان ده قشنسي ده سبين لنجا وسبين سادر ده كفن ده كنا دي تقول رس رايات كفن رايات والله لازم كسوق دنا بدغزي كي دنا سب تبوسو كي او سوق دنا دزور تبوسو كي استسلم نشتي او نسوق بحج كي قول استا خائص تقولي او نسوق دي تقولي جدا تور ده وده بدرنگ ده والله كو تسوق قولي نسوق دي تقولي جدا سر مال ده ونه پتل لگي جدا سر مال ده سبت لئي ايس پتن لئي آخرت بمدق شاني طول بيو شاني غريب او مالدار کم زور او زور او طول بيو اللہ تولا تغشان حج کی دا دنیاوی فائدی دی دنیاوی فائدی اغس دی اغا تجارت کول کسوک بکی تجارت کول ایشی اللہ تجارت و بجارت ورکنے سورة البخارة کی اللہ سبحانه وتعالی خبر ذکر کرے لیس علیکم جناح ان تبتغو فضلا من ربکم اس گناہ نشتی بدی کی کتا سوچتا پا حج کی ذا اللہ رزق لٹا ہوئی دا با کم فائدہ دا پا حج کی چکم خلق تجارت کی حج ام کی اخبر تجارت ام کی حج ام کی اخبر کار ام کی نو پا حج کی فائدی دی دنیاوی ہم او اخروی ہم درشان دا اللہ عظمت برا تخکارشی پا حج کی چا اللہ سمر عظیم باچا دے سمر زورور باچا دے واللہ العظیم که حج لالا و زمان با دی خبر دا تیاد و اول تا دی بگی سوچ کو تبا حیران چی ما بگی بخبر سوچ کرده و پیر منگا دا عرفات نروتو نو بلکل آقا بادر تا زر رسیده لهم دا عرفات اول تا ولالو ما نو انتظار دی که دو چی کل دا نور دوب شیر دا خلی دا عرفات نا اوزی تا پا ملیونونو پا لکاو خلق والله العظیم دمر زورور بگی سوک نو چه دی بادر نخپا خواه خواه ده صرف پولسان حکومت دی دا پر اولادو چی خلکو تاویوی دا بادر دی بس ناغو زور کونے نور سکون خسوک دیسی نو چی مخ کی تلویو چی نور دوب شو چی کم حل جوڑ شو ما بگی سو چکو دیر زان سر ویوڑا میسو چی مید اللہ دی طاقت تا گو رزا سمر طاقتور باچا دی صرف دا ویلی دا پیغمبر پا خلا منگ تا چی نور دا دوبی دون مخ کی نشی و تی نسوک دا ما دا دی زور ورو خی جاگ او چی کل آغی اجازت ورکو نوست دا مخلوق سکراتین کیزا پولسانم ولاری پوجیانم ولاری و ڈاکترانم ولاری و ار قسم حکومتی دارو ولاری خود چا وست درسی بودی بانی چرا ٹنگی کی ولی اجازت چا ورکڑے اللہ ورکڑے اللہ عظمت بتا اس تا بودی حج کی راہ کارش دا یوسف فوائدو چی تعلقی ساتو دا حج سر و انشاءاللہ باقی مسئلی حج دا وجوب شروع چی حج پچا بندی لازم دے و پچا ندے دا با انشاءاللہ سبا تفصیلا بیانو او دا شان دا حرام مسائل بیا دا میقات مسائل او بیا دا عمری مسائل بیا دا حج ابتدا دا تمی ورزینا او دا واپس راتلو پوری او دا مسجد نبوی دا زیارت آداب او دا سوالات و جوابات و نشستونا دا طول با انشاءاللہ پا دی مبارک دورگی کی اللہ سبحانہ وتعالی دی من طول توفیق راگی قرآن و حدیث میں دا عمل کولو او کم حجیان چی روان دی او دا حجی را دے دا او کم چی ردیزی نتلگواری اللہ دی اگر طول بخیر خیرت ورسی او اللہ سبحانہ وتعالی دا اگر طول حفاظتو کی او اللہ دی باغوی بانی دا حج پا صحیح طریقی سرو کی او اللہ دی بی اخپل ملکونو تا اخپل کورونو تا روغ رمت ورسی هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین.